मेरी मेजॉरिटी है और मैं हूँ, मैं हूँ, तुम हो। عزیزانو مون په دسې ملک کې اوسیږو چې د ښې ورځې توقع مه کوئ. اوس د نامعمولي غوندې حکومت یې په بلوچستان او په صوبه سرحد کې مولیانو ته ورکړی دی. الله چې دوی ټول ورپسې ان ملوانو نے اے ملوان کے سوئی سنگل نہ ماری تھا قبر جا سکنے اس دا ملوانا شما اتشد خان تھے ہاں خبرو چلم نہ در دی شکل تا دے گورا دے خلے تا دے گورا ادا کسی میں تاسو تکڑے وا الیکشن کی او ولاڑو پشاڈن کے جلسہ وا او ہو مارونو ازبو کا کہ اسے گئی رنگ خڑ پڑ دے کہ تاسو ماں کامیاب کم تاسو رنگ تاسو رٹھے پر پشان چور ہو کم اوزو تقریر زیاد نے کولیشم کے زمان مورے خراب کی نما ورد پر اخپا چوندائے ہو لگولا دا تیک اخپا دا اور کوئی چی ماں مورے خراب دی زو تقریر زیاد نے کولی بیا نے کی چوندائے ہو لگولا کہنا سن ماتا ہوئی چھے کیوں منو چونڈیا مارنا ہے مال خانہ خراب دے پتر مورائی نہ کہنا ویل گلہ خراب ہے نا مال گرے لوں مرائی کہن دین ویل میں پشتو نہیں سمجھنا مورائی کس چیز نو کہن دین مال کوئی نو کہن دین مورائی